دا معلومات تلویزیون قدر ملکاتون کو سلامونه او نیکی هلی می ومنای ټول مؤمنانو ټول مسلمانانو ته دا کوچنی اختر نیکمرغه وي. الله دې په هیواد کې زمونږ په ګران افغانستان کې سوله او امن راولي. ډیر خوشحاله يم، ډیر خوښ يم، الحمدلله الحمدلله. سه په دومره زیات تعداد سره مسلمانان ورونه راغونډ شوي دي او په جهر سره لا سپیکرونه لګېدلي، په جهر سره د کوچني اختر مونځ په داسې هیواد کې چې اروپا بیا سیوډان د مالمو ښار سه په داسې هیواد کې سره ټول مؤمنان ټول مسلمانان په یو اتفاق او په یو اتحاد دي. الله دې همداسې زموږ په هیواد کې هم اتفاق او اتحاد راولي، سه داسې سره یوځای راغونډ شو. سیوډان د مالمو په ښار کې د کوچني اختر لومړۍ ورځ ده چې د 2015 کال د جولای میاشتې 18 تاریخ ده. وروره ترار سره مخه د اختر نیکمرغه، اختر دې مبارک شه. ژوندی اوسئ، تا ته د اختر مبارکي او ستاسو نه بعد د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د اختر مبارکي، خصوصا افغانانو ورونو ته د اختر مبارکي چې د نړۍ په هر ګوټ کې زما د خوان د اختر مبارکي. خدای دې وکړي نیکمرغه اختر ولري. ډیره زیاته مننه. ډیر تعداد کې خلک راغونډ شوي دي، څوک مو داسې سره ډیر ډیر هیواد کسان مو څوک ډیر وکتل؟ دلته خو زمونږ په سویډن د مالمو په ښار کې مختلف مختلف جماعتونه دي او په دې جماعتونو د مختلف جماعتونو په دغه کې دا د عربانو د ادګاو یعنی زمونږ په حساب ادګاو او دلته عربان راټول شوي. افغانانو مونږ چې دی هغه تقریبا 2 ساعته مخکې ادا شوی دی او دا مونږ دلته ناوخته شو رالو د عربانو ادګا ته دلته مونځ ادا کړ. الله دې قبول کړي. مننه. څنګه افغانان هم تر سترګو کیږي؟ بلې افغانان، بلې چانه چې مونځ د افغانانو په جماعت کې مونځ تله او هغه ټول دلته غورونه دلته راغلي او مونځ دلته ادا کړ. یعنی ډېر ښه آزاد ماحول ده، یعنی په جهر سره مونځ کیږي. څنګه داسې د سیوډن د حکومت لخوا بس ستونزه دوی ته نه وي که څنګه؟ نه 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 نه، الحمدلله دلته ټول مسلمانان سره راغونډ شوي دي. تاسو ګورئ چې په ښه جام جوش سره په خپل هغه اسلامي روایت سره خپل مونځ ادا کړ. اوس هر څوک خپل کورونو ته ځي او څوک دوستان یو بل کره ځي او دوستان ورته راځي. نو بس دا ممانعت دلته نشته، دلته ازادي ده. هر څوک کولی شي خپل دین پر مخ بوزي، څوک هر دین باندې متعلق یا خپل دین مخکې وړی شي. ډیره زیاته مننه کوم. وده ډیره مننه تاسو نم چې هر وخت هغه د افغانانو کلتوري مسایل هغه ته ځان رسوي او زمونږ هغه دینی او عقیدوي مسایل چې تاسو ځان رسوي تاسو نه ډیر زیات مننه وارث جان. الله دې تاسو اجر عظیم درکړي. ډیره مننه ډیره مننه. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر. الله أكبر. دا غړی همدا اوس د اختر منځ شو او ان شاء الله اوس موږ له خپل دوستانو سره د زړه خواله وکړو، د خپل دوستانو سره وخت کوم مبارکي وکړو. ان شاء الله موږ سره اوس د ریښت پرونه کې تاسو ګورئ چې یو بل ته د خوشحالي غږی ورکړي او د امن او د سولې غږی ورکړي. اختر دوم مبارک شه. موږ در زده قبول شه داخل د جوان د ځان کتاب سره سره راځي. راځي باندې تاسو نه قبول شه کړو خو خبرې کوم. تاسو مبارک. تاسو مبارک. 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 از هم سلام های خود خدمت تمام دوستان عزیز تقدیم می کنم و عید سعید الفطر بر تمام مسلمین جهان و مخصوصا بر افغان های عزیز خود و بر دوستایی که مقیم سویدن است عید مبارک میگم. تشکر یک جهان. عید چه قسم سفری میکنین؟ رسم و رواج تو راستن اینجا؟ الحمدلله از خداوند شکر گزار هستیم که در سویدن در اروپا به این پیمانه که افغانای ما بسیار با شوق و اشتیاق کامل بسیار یک عید خوب خوش هم میگذرانم. خیلی خرسند و خیلی خوش هستیم از این. یک جهان تشکر. عیسی جوری تشکر کارتون روزی دی قبول شد که ایوانوالو تختر مبارکی وای. لطفا دیدید دا غون افغانان ته چې داخل او بهر کې درځه کې دي زړه لکومي اختر مبارکي وایم. خدای ته دې هر ورځ د اختر هم داسې خوشحالي پرې سي اخلاق دې مونږ له دې عذابون او دې بدبختۍ نه خلاص کړي. اختر دې مبارک شه. اختر دې مبارک شه. شه بس څه نو میږي؟ خاشر.
شیر ماشاءالله څنګه کیسا کچنه ماشوم ډیره مننه مبارک ولې خیر کوي وادوال د خپل مبارکي وای خدای دې د خپل نیک اختر ټول ته مبارکي ټول افغانانو ته ټول مسلمانانو ته خدای دې ټول ته خوشالي ورکړي عزت ورکړي مسلمانانو دې خدای همیشه کامیاب ولې ټولو ته ټولو مسلمانانو ته ټول افغانانو ته ټول مالمو خلکو ته د افغانستان د ټول نړۍ خلکو د اختر مبارک او دغه وارث خان ته ټول دعا وکړي د همیشه دغه د خپل افغانانو احوال اخلي رزي زحمت باسي د ته د پروردګار اجرونه ورکړي تاسو ته ښه اختر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما السلامونه او د اختر مبارکي و ټول افغانستان په داخل کې د افغانستان او خارج کې و ټول نړۍ مسلمانانو ته دی ورسیږي خدای دې وکړي اختر ښه اختر ولري او مو شکر الحمدلله د الله په فضل سره ډیره شروع جا او ډیره جې ونیواله نو خدای دې شپه تاسو باندې هم د خیر او امن سول ټول افغانستان ته الله سبحانه و تعالی راولي بس مننه د ټول ستاسو د تلویزیون نه د لارې و ټول تاسو په اختر مبارکي وړاندې کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ او اختر دې ټول مبارک وي اختر مسنګ دا څنګه اختر ډیر ښه اختر دی الحمدلله بخي ښه دی ډیر ټول چن ډیر سم دی تاسو وینې ټول خلک مینوالو ته ټول وطنداران ته مالمو شهر ټول مسلمانان ته اختر مبارکي وایم ټول ته زړه د اخلاص مبارکي وایم تاسو ته اختر مبارکي وایم ډیره مننه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو لیدونکو تاسو ټول ته د دې کم کې اختر مبارکي وایم او خدای دې د اختر پرې څخه زموږ پر وطن باندې آرامي او سوله راولي خوشحالی دې سوکالی دې خدای راولي صحتمند او آباد اختر درته غواړم ډیر زیاته مننه کور مودان هر یو ورور د سولې دعا کوي چې په افغانستان کې دی الله السلام علیکم ایسه محترم ایم شریف ایم شریف صحت شما خوب خیر فرات تشکر زنده السلام علیکم و رحمت الله و برکاته هموطنان عزیز در هر جای دنیا که قرار دارن عید سعید فطر برشان تبریک میگیم از صمیم قلب هر جایی که هستن آرام پر سعادت و خوش و مسرور باشن رب العالمین هر در وطن ما افغانستان عزیز یک صلح امنیت برقرار بساز که هموطنان ما با صلح آرام و آرامش زندگی خود پیش ببرند تشکر از هده دیار مسافرت عید در اروپا خصوصا در سیودن و در شهر مالمو چه قسمی سفری میشن؟ والا ما بسیار زیاد خوش هستم که در این گوشه اروپا افتادیم فضل خداوند دین اسلام قوانین یا کلتور و فرهنگ افغانستان بالکل عملی میشه اینجا که شما میبینید همین مسجد جامع سمروز ما از نقاط مختلف مالمو در اینجا جمع شدیم و ما نماز خوندیم و بغلکشی میکنیم با یاد افغانستان فکر میکنیم که در افغانستان موجود هستیم السلام علیکم اختر مبارک عبارتان روژه را قبول داخل غازیان اختر مبارک که خپل هوادوال ته ورکې غوډه نه خپل وار سره ټول هوادوال ته زړه له کومه اختر مبارکي وایم ک د لیدې ک په افغانستان کې که په هر ګوټ کې دې زړه له کومه اختر مبارکي وایم الله دې د اختر پر مشتاسب باندې خوشي او نیکمرغي اختر وکړي او الله دې پر ټول مسلمانانو باندې د خوشي او نیکمرغي اختر وکړي او ولای د همدې اختر په وجه او برکت سره نور افغانستان کې د غم ټغر ټول کې چې زموږ تاسو هغه فارم مظلوم ولس کوم په افغانستان کې دی چې نن سبا چا به اختر سو په خپل نږدې دوست پسند کې نه لري سو په خپل نږدې کوروال پسند کې نه لري الله دې پر هغه ورحمېږي او الله دې ربا دې نیکمرغي اختر سلام سلام ټول اختر مبارکي وای کاکا اختر څنګه سفر کیږي دلته اروپا کې په مالمو کې خصوصا
معمولا لکه په افغانستان کې دلته هم همدغسې د اختر ورځې ټول افغانان لمانځي او ټول مسلمانان دغه بختوره ورځ لمانځي او یو بل ته د خوشحالۍ ورځ ده، یو بل ته د خوشحالۍ تبریکي وایي. ډیره مننه کاکا، شکر، ژوندی السلام علیکم، د اختر دې مبارک شه. اختر دې مبارک شي. دا شه اختر د افغانستان کې شه؟ اختر د افغانستان. د افغانستان اختر شه؟ ولی شه؟ چې الته ډیر شان. یعنی الته ډیر شان نشته؟ یا اختر دې مبارک شه. استاد مبارک شه. څنګه اختر سیوډن کې ښه اختر د افغانستان کې ښه اختر وي؟ ما په افغانستان کې اختر نه دی تیر کړی. شاباسه، تا یعنی ټول اختر نه لته تیر کړی؟ واه. اختر کې ته څه کوي؟ څه کوي؟ اوس اختر مونږ چې ته چیرې ځې؟ زما د کوشین کړه چای تشو دغه به د کورته ټول کوشنۍ اختر دې مبارک شه او خرغلې تاسو مبارک او ټول مسلمانانو ته اختر مبارکي وایم او خصوصا افغانانو ته ډیر زیات مبارک اختر ډیره مننه معمولا کدي اختر مبارک لن معلومات راکې د سیوډن د معلومو په خار کې اختر څنګه منل کیږي والا مونږ خوشاله یو چې دغه افغانان نور سیوډن کې دغه بیا خاص معلومو کې راجم کیږي دغه مسجد کې زمونږ او یو بل ګوري اختر مبارکي ورکړي یو بل ته نور ډیر خوشاله یو په دې امارت کې السلام علیکم ټول ملګرو وطنوالو او انوالانو وطن کې مسافرانو ته دلته غونډه ته اختر مبارکي وایو لکه چې تاسو دلته وینئ چې موږ یو ټولنه لرو د افغانانو لکه د افغانستان اختر غونډه دلته اختر منځو خلک راځي کورونا چای راوړي خپل کلتوري هغه هغه جنګول لکه چې نور کارونه لکه چې کلچې کیکونه روغن شوي دا شیان راوړي او ډېر ښه سات مدیرېږي یو مسافرانه عید دی خو بیا هم کوشش کوو چې وطن په طریقه باندې ولمنځو څنګه راغلي اسې دلته واره دلته خو د اختر مانځه دپاره راغلي یو او د اختر مونځ مو کړه خیر سره ول باندې د ملګرو سره اختر مبارکي لرو ولې چې دا خو د مسافرۍ ژوند ده نو دلته خو نور خپل پر دینل هم دغه د مونږ خپل هم دی هم دغه د مونږ پر دین دی ورو غندو سره اختر جوړو شي ژوندګي په خطر تیر شي په خطر تیر شي را اختر دې مبارک شه ستاسو دې مبارک شي او زما له طرف وټول افغانان ته اختر مبارکي وایم ډیر زیاته مننه دې غزه معرفت کو کې څنګه سره خلک ډیر تر سرګو کې دلته دلته خو نو لکه تاسو چې معلومه ده ټول افغانان سره ټولېږي د لوکال دی د اختر سهار ټول شیان راوړي او بیا د لی سره خورو او بس هغه موږ یو اختر دی تقریبا د کوم مسافران چې دلی دي هغه دا یو ډیر ښه محفل دی چې ټول سره ټولېږي او اختر سره خوانځنی اخی